Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Nanda yo aham masale pa hawale sara az sa khabar kol gwalam bunyadi khabardar che da ayin paru sara pade watan ke baldiyati intekhabat tasalsul sara pakar de de baldiyati intekhabat pa 28 august bane wa khatam shwe de pakar da che dre mya che danna hukumat da baldiyati intekhabat elanam karo baldiyati intekhabat em kade خود حکومت دا انداز او دا طریقه کار نه دا محسوسیږي چې دوی بلدیاتی انتخابات کول نه غواړي او دا غي د لپاره مختلف بانی او مختلف قسمه سیزونه دوی اوس کوي نن تقریبا دا اکتوبر شروع شو اوسه پورې نه دوی حلقه بندې وکړي نه دا آینده الیکشن د لپاره دوی څه پروګرام مخه تکي خو کم چې زمشوي ځلې دي د هغې کې مسافورې د حکومت څه منصوبه بندي نشته او محسوسیږي دا چې دوی د الیکشن نه دپاره لار ګوري. تېر ځل چې کوم الیکشن شوی مو نو هغه هم د سپریم کورټ د حکم مطابق دوی کړی و، یعنې موجوده حکومت څنګه چې د زړو جمهوري حکومتونو رویه او هماغه انداز د دویم دی، دوی هم بلدیاتي انتخاباتو په ځای باندې چې کوم د صوبایي او د قومي اسمبلۍ ممبران دي دا مضبوطول غواړي. دوی چې کوم نوی پروګرام مخې ته راوستی د بلدیاتي انتخاباتو په حوالې سره، نو هغې کې ډسټرکټ کونسل ختم شوی دی، ډسټرکټ حکومت پکې ختم شوی دی او صرف تحصیل حکومت په الیکشن دوی کوي او هغې کې هم دومره مشکلات او دومره سیزونه دي چې یو خو به د تحصیل ناظم ډایرکټ منتخب کیږي او هغه په جماعتي بنیادونو باندې به وي او بل خوا چې د تحصیل کوم ممبران د ویلج کونسل نه منتخب کیږي نو هغه به غیر جماعتي الیکشن وي. نو بالکل سړی حیرانیږي چې دلته یو سړی به سیاسي بنیاد باندې منتخب کیږي، هغه سره چې کوم ایوان دی هغه به غیر سیاسي وي، نو دا بالکل سولټه سیزونه مخې ته روان دي. بلخوا ډسټرک افسران د دې نه بالاتر وي، ځکه چې ډسټرک حکومت نه وي، ډسټرک افسران به ټول د دې نه بالاتر وي، نو دې حکومت په عوامو ته هېڅ پیدا نه وي. دې وجې نه جماعت اسلامي د دې خلاف هایي کورټ کې اپیل هم کړی دی او موږ مطالبه هم کوو چې حکومت بلدیاتي الیکشن کول غواړي، نو موږ چې فوري طور باندې بلدیاتي انتخابات اعلان هم وکړي او ډسټرکټ حکومت هم پکې بحال کړي. ورسره زه دا خبر هم کول غواړم چې په چارسده کې درې تحصیل دي، زموږ په تنګي تحصیل کې چې دي نو 12 یونین کونسل دي او 36 ویلج کونسل دي، په شبقدر تحصیل کې 12 یونین کونسل دي او 35 ویلج کونسل دي. چارسده چې کوم تحصیل دی په دې کې 25 یونین کونسل دي او 75 ویلج کونسل دي. د آبادۍ په لحاظ سره هم د دې 8 لکو نه زیات آبادي ده او زموږ د تنګي تحصیل تقریبا 4 لک سره پاس آبادي ده او د شبقدر آبادي 3 لک او څه کم 4 لک آبادي د هغې جوړیږي. موږ د حکومت نه دا مطالبه کوو چې عوامو ته د سهولت لپاره، ترقیاتي پنډز ملاوېدو لپاره، عوامي مشکلاتو حل کولو لپاره د چارسده تحصیل دی په 2 تحصیلونو کې تقسیم کړی شي. یوه حصه د چارسده او د هغې نه ګیر چاپیره ایریا او بل د چارسده نه چې کوم بهر علاقې دي د هغې لپاره د حکومت یو طریقه کار اعلان وکړي. په هغې کې موږ سره تجاویز هم شته چې کوم کوم علاقې کوم کوم ځای کې شاملول پکار دي، نو موږ مطالبه کوو د حکومت نه چې د چارسده تحصیل دی په 2 تحصیلو کې تقسیم کړي. نو انشاءالله د دې بل چارسده عوامو ته، د ټول تحصیل چارسده ته او د خلکو ته پیدا هم وي، خلکو ته به سهولتونه هم ملاویږي او خلک په ډېر مشکلات اسان هم شي. دغې لپاره یعنې زموږ د حکومت نه مطالبه ده ټولو سیاسي جماعتونو ته چې په چارسده کې څومره سیاسي جماعتونه موجود دي هغوی ټولو ته هم درخواست کوم چې دې مطالبې سره خپل آواز شامل حال کړي. دې کې به د ټول قوم او د ټول ولس ښېګړه وي. واخر دعوانا الحمدلله.